ته چې چاته آواز کې هغه به اول ستا په ژبه نه پوهېږي یو دویم ستا آواز نه اوري دې ته نه بغداد یې سره خدای ته وګوره نه اوري بټګرام نه ستا آواز څنګه رسي هلته قبر کې دی کته سنگ مرمر پې لګېدلی غټ ګمبد دی پې ای کې دننه د آواز څنګه ځي چې هغه واورېد شیخ الحدیث مولانا محمد سرفراز صفدر صاحب رحمہ اللہ د نصرت العلوم گجراں والا لے محدث د زمانے تیرو تیرے شاہ عنایت اللہ شاہ بخاری د گجرات زمانگ د جماعت مشرو اغس خراغلے شاہ سے بیمارو دا کرونا وسو لگے دا پنج پیرے رے دا پکی دیو بندے دے پلار دا ټول یو دے خو سفر جدا جدا دو دغه قرآن خی دقه د وقت وقف کړ دی اخو دقه علماء دیوبند د دقه نه دوی زده کړي دي زموږ پلرونو چا نه زده کړي دي دغه شان اور شاه کشمیری رحمت الله علیه دی دغه لوی علماء دیوبند ابو سره ناستو دومره دا طالبای چاپ کړه سند را کړي زموږ استادانو له پلاس لیکل سند ور کړ دی په دې ګوتو باندې داس خپل ګوتو واښو عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ سره شیخ القرآن پنج پیرو بیا ته نه راته بیا هغه سند ولا ولیکه په خپل لاس وی ما پښتون قوم کې داسې غیرتی او داسې نر ځوان او کلک ما نه دی لیدلی خپلو شاګردانو کې ستا شیخ کې پنج پیر صحابه څخه کله دی هلته لاړ شه شیخ طیب صاحب بتاته وښي هلته کې پوه شوې دا شی اوس کرونا ونیول یو ته څه وی بل ته څه پوښوي دا دیوبندیان دي دا دیوبندیان نه دي دیوبند خدا اوس جوړ ده د دې نه مخکې د علما چې دي دا جو ټولو پسې موز نه کېږي ځکه دیوبندیان خو نه وکړه خدای لحاظ وکړه الله لحاظ وکړه شیخ الحدیث مولانا سرفراز صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ گجرات تا بینات اللہ شاہ صاحب خبر لراغی کې ناستل خبره اترې وشوي خبر واغست شاه صاحب بیمارو واپسای کې وتلل شاه صاحب ورسره لغونه دی دروازې پورې اوت د جماعت غټ گیټ ته دروازه ده مخکې روډ دی هلته اوت شیخ الحدیث صاحب موټر کې کېنو هغوی شیشه بند کا شاید جمع به یا به ګرمي و ایر کنډیشن به لګاو هر څه چې وغې ما ته پته نشته شیشه بند کړه شیشه بند کړه نو شاه صاحب خو شاه صاحب شاہ سے بورتوی ہم عمر خلقو سرفراز اغا اورینا شیشہ جی بندی گاڑی کی بار سڑی آواز اغتا نہ رازی چا خیالی نہیں تو چووی نا اغا سخلق خوزی بیا بتا شیشہ کتا کی نا اوری بیا ورطا دروازہ سے اٹھانگولا دا شیشہ اٹھانگولا دا ایک دم شیشہ حضرت سے حضرت آپ کہتے ہیں مردے سنتے ہیں آپ تو فرنٹ سیٹ میں زندہ بیٹھے ہیں اور میں بات کر رہا ہوں آپ نہیں سنتے بیتا سر سر تا نہ رسی منگ سر خود سر ترور نہ رسی تو اللہ آو رہی ایدی میراب تا آو رہی دیستنے تا آو رہی ایدی وچ لرگی تا آو رہی ایدی تا آو رولشی گھٹ تا آو رولشی لازمہ ایمان دے نا فضل ہے تو کہ خالق اختا شیر ہے ضرورت نشتی آوریا کناوی وادی اوری نظمون وسر سیرونو تاوس تکلیف شتے وادی اوری کنا جداد تاسونو واپس ہے کہ ناخلی واپس رازینا او وادی اوری نمون پس در تر آگئے چے آوریا کناوی خام خواہ انتشار پا ملکی جوڑ دے اللہ اکبر خام ایک قیامت رات ان کے رہے او دغا مسئلہ محمد رسول اللہ تخولی صلی اللہ علیہ وسلم خلق جمع کو صفا غربن تے ڈے رائبانی سادر یو خوازم عربو اس دستورونو باز یو دستور دے عربو داو سپیکر خوینا اعلان بکاو اہم خبر بوا انتہائی خطرناک بچوا او اعلان والا با اعلان کاو نو دبا داو کڑو چک جامی بے او اخکلی بربن لغڑ بشو او چغا بے کڑا راجہ مشے خلقو باوی چی جامی او اخکلنو اہم خبر دا خدایو بخوا جمع شے دیو جن نبی علیہ السلام بعض موقع کی ہوئی انا النذیر العریان
وی سڑو زاغا دا بربن یرون کے بچتاسو کی وہ آغا شان در تا یقینی خبر کو ما سنگ چاگا بربن سڑی بتاوستوی او خبر با کولا او تاسو با پاگا یقین کو صفا غربان جمع کرو راشای رالل رشتنے خو گنو صدیق امین گنو دغه وقت سره امانتونه د حضرت سره د کافر و مشرکین ټولو وی هل وجدتمونی صادقا او کاذبا تاسو ز صالح کال عمر کې رشتنے متهم یا ما چری دروغ ویل دي ټولوي ترشتنے تا باندې موږ تجربی کړی دي وما راینا فیک الا صدقا تاکہ موږ د رښتیاو نه خوا بل څه شی نه دی لیدلی رښتیاو نه خوا موږ هیڅ نه دی لیدلی وی صالح کال اوریدونکو یو خبره کوم هغه واورئ ها دا ورته وی تاسو ما اوس هم رښتینې ګڼئ او وی که زه مې دا لښکر راغی خلقو دسې وکتل وی لخکر خو لخکر دے یو انسانم نخکاری لیکن محمد کتووائی لخکر راگے زمانگ نظرون خطا کے دے شی ستاخلو نشی خطا کے دے منگ منو چے لخکر راگے دمرا می رشتی نے گڑائیں ویاو خبر آورائی ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلحو تبا لکا یا محمد اول خپل پسڑی گزار کئی کنا پس تا نور عزیزان کئی اول ابو لہب پہ گزارو کو تبا لکا یا محمد تبا لکا معاذ اللہ تباشی ہوئی نیکانو تخلق خیری کئی خواہ کئی دی پا نیکانو بس تباشی چسو خیری کئی اب تباشی واشوی نانے جسا با خلق چپت کئی تبا خکائی خلق بستا بدوئی وہی دی کنا رجل کی گئی دے سر اللہ کی رتی دے محمد رسول اللہ جواب ورکو چتر تباشی نا دارنگے تد بیان کے خلقو تد خلقو دا بد جواب بنا ورکائی ستا جواب با اللہ ورکائی ورکڑے دے محمد رسول اللہ ذاتی طور بنے چانا انتقام نہ جاگستے نہ دا سی جوابوں نے ورکڑی دی قرآن راگے تبت یدا ابی لہب و تب وامراتہ حمالت الحطب تباشت تو ستا خزا وامراتہ خزا دادو چه لرگی بے اوچا تول مفسرین کرام ہوئی سرد مالدار ہے نا خزی بے گیڑی راوڑل دوسو دا نبی ترو خود دوسو تو خپکے گا ماں اگر نبی سر دیر بد کردی پوشوی دا تب ذلت اللہ ذکر کئی چه دمرس ذلیلو چه سرد مالدار ہے نا خزی بے گیڑی راوڑل